بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره چې کوم ټاپک دی هغه د ټوخي په حواله سره دی. ولې چې نن سبا موسم ته وګورئ نو ټول ټوخی دی، نزله ده، زکام دی. نو موږ نن دا وغوښتل چې نن به بیا په ټوخي په حوالې سره یو ستاسو سره نوی صرف شریک کړو او تاسو ته به یې وښیو. د دې نوم به تاسو ته ښکارېږي مخامخ کمبینول ای نوم یې دی او ډېر بهترین شربت دی، خو دا بهر ډېر زیات نه میلاویږي، ولې په دې کې نشه انتهایي زیاته سیوا ده. نو دې دپاره دا بار په سټور باندې داسې خاص کار نه ورکول کېږي. نو تاسو کوشش کولی شئ ټوخي دپاره چاته آرام نه راځي، خوب ورله نه ورځي، نو دا اکثر نشیان چې کوم دي نشه کوي، نو هغوی په نشې دپاره هم دا کمبینول چې کوم ای چې دی د هغو د نشې دپاره هم استعمالوي. نو د دې د وجې د دې 2 چمچې سهار، 2 غرمه، 2 ماښام او نیمه چمچه کوم چې ده واړه ماشومان دي، کوم چې غټ دي نو هغو ته یو چمچ، او کوم چې بلغم والا ټوخی د هغې دپاره خاص کار دی. یو انتهایي ښه شربت دی، تاسو استعمال کړئ، رزلټ په ستاسو مخکې ارزان هم دی، په 60 روپۍ دی. تھینک یو.